السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، څنګه یې ورونو؟ ښه جوړې. نن چې زه تاسو ته کوم ریسیپی پیښ کوم، دا د مینچو. مینچې به پخی څنګه، د دې طریقه کار څنګه دی، دا پخیږي څنګه، او راځئ چې وګورو دا څنګه، دا ښکلې ریسیپی دا نن څنګه جوړیږي. راځئ، او که څوک نه نوی یې نو زموږ په چینل باندې زموږ چینل لایک کوي، سبسکرایب یې کوي، او د خپلو ملګرو سره یې شیر کوي. راځئ د دې لپاره سیزونه لګي، راځئ چې هغه وګورو. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اور هم ولګو، او دچ کې به پیور کې دی، پتیلې هر څه دا به پیور کې دی، او د تبا غوړي ور واچي. ماشاءالله ماشاءالله، غوړي دور واچول، غوړي بلګ ولړې چې دا لګ نرم شي. بس ماشاءالله غوړي نرم شو، او 4-5 دانې شنه لګي، دا به ور واچي ورته. او د یو 3-4 سیکنډو 5 سیکنډو دپاره به دا لږ ولړې چې دا پکې لږ خوشبو خپله را پرېږدي. دا دې ور واچوله، اوس په چینی ور واچوي. چینی دې ور واچوله، نو نیم پاو غوړي او دا نیم پاو به چینی دا پکې ور واچوي. دا به نړۍ چینی کله سره شوی نه، تاسو بس څه نه ور اچوئ. چینی کله خپل سور کلر را پرېږدي تک سره شي، دا ماشاءالله چینی پکې حل شوه، سره شوه. چینی چې تاسو څومره سره کوئ، هغومره به ستاسو مینچي چې دا سرې راځي. ماشاءالله ماشاءالله، اوبه به ورته ورکې دی، ګرمې اوبه، ګرمې اوبه به ور واچوئ په دې باندې. ماشاءالله دا اوبه ګرمې لږ احتیاط کوئ، ګرمې اوبه ته اوبه ور واچوئ، دا دارې کوي مثلا چې ورنه سرې ورکوئ. ماشاءالله یو دې ور واچو، دا دوکو. ماشاءالله ماشاءالله، دا لږ ولړو لاندې چینی چې دا چې یخې اوبه ور واچوئ، نو چینی جام شي. ته به ګرم اوبه احتیاط کوئ چې ګرمې اوبه. ماشاءالله اوبه دې ور واچولې، دا به حل کړي. را وخوټ کې دو اوبه، را وخوټ کې دی، ګرمې شي. نو په دې پیالې باندې موږ درې اوبه ور اچولې وې، نو څلور پیالې. تاسو به هر چې مانه میرمن کوئ، نو په هغې نه به یو سیوا ور اچوئ. څلور پیالې دغه مانې مینچوه دا هم ور واچوله. ماشاءالله مینچوه پکې داسې حل کوي چې معمولی تاسو ته پته نه لګي، معمولی اوبه ورسره کوي ته وایي، هغه بیا ور اچوئ چې مینچه پکې وګوره، داسې ښکاري تاسو ته پکې. مینچه پکې بره ښکاري، دا را وخوټ کې دی، دا به ولړئ. ماشاءالله ټول به مکس کړي، یو سین نه به مکس کړي، او د بل سین نه یخ نه دا به مکس کړي. دا به پرېږدي چې دا وخوټ کېږي، سر به پیور کې دی، یې دا خوټ کېږي، سر پې نه ورک دی. نو داسې داسې در ته پته لګي، نو دا لړئ. ماشاءالله ماشاءالله، وګوره دا سوبې اوس په کمېدو دي، دا به معمولی معمولی لړئ، ډېره به نه لړئ. او داسې وګوره مینچه به داسې راوالئ، که کلکه وه په ګوتو کې به داسې چیک کړئ، که کلکه وه لږې ګرمې اوبه ور واچوئ، که برابر وه پسته وه، نو دغه به کافي دي. ماشاءالله، او که څوک نوی یې زموږ په چینل باندې، نو زموږ چینل لایک کوي، سبسکرایب یې کوي، او د خپلو ملګرو سره شیر کوي. بس تاسو یو مینې زموږ سره. ماشاءالله ماشاءالله، دا به داسې حل کې یو 3-4 منټو پورې به دا داسې بلړې. نه دې اوبه په وچېدو دي، ماشاءالله اوبه پکې وسم دي. د ده پختي دا طریقه یې تاسو اوس پته نه لګي، چل د پخ شوي اوبه په دې کې شته دی نه شته. نو چې کله یخ ونیسي، معمولي د یخ ته لږ لږ نخلي، نو دا کې به اوبه چې کمې دي هغې وچې کړي، او چې کله نن ختله صفا ولاندې یخ، نو بس هغې پر اوبه اوله کې به اور تیز یې، اور به تیز ولګوئ. او چې بیا کله اوبه کمې کړي، نو اور ورپسې معمولي کم کړي، د دم والا دم ته چې څنګه څه سیرې دي هغه قشانې معمولي وسلوي ورپسې، او دا به ښه آزاد آزاد به لړې. ماشاءالله ماشاءالله، ډېر ښکلې خوشبوي را پرېښودله. دا وګورئ، او وړې را پرېښودل خپل، او اوبه چې کمې دي اوبه وچې کړلې. ماشاءالله وګورئ، دا تیار شوله. انشاءالله دا تیار شه، دا اوس موږ یو پلیټ ته راوباسو څنګه ده. ماشاءالله ماشاءالله، ډېر ښکلې. تاسو به د الله تعالی د کومو نعمتونو شکرونه ادا کوئ. ماشاءالله ماشاءالله، وګورئ دا ډېره زبردست راغلې ده. که څوک نه نوی یې زموږ په چینل باندې، زموږ چینل لایک کوي، سبسکرایب یې کوي، او د خپلو ملګرو سره شیر کوي. او خیست رحمان تاسو نه اجازه غواړي. د الله په امان.